السلام علیکم، زی محمد اغسخان عمر مارکیٹنگ نے تاسو ته مخاطب یم. ان شاء الله ټول لګون کې بچی ان شاء الله خو نن چې کوم زمون سوسایټی چې کوم دا چې موږ تاسو ته مرا وړي دا او چې کوم ډیسکشن موږ په دې ویډیو کې کوو هغه دا نوخار پیراډایز سیټی. نوخار پیراډایز سیټی چې کوم دا د مین کاکا سیم روډ باندې واقع ده. دې سوسایټی چې کوم دی خصوصیت دا دی چې په دې سوسایټی کې تاسو په هر سیکټر کې او په هر فیس کې چې تاسو چې دی کول لوړولی شي. او بله خبره خبره دا ده چې مطلب تاسو صرف جسټ په ڈاؤن پیمنٹ باندې مطلب چې تاسو 30% چې کوم دی 30% تاسو ڈاؤن پیمنٹ ورکړي تاسو په هغې باندې کور جوړولی شي. او باقي قسطونه چې کوم دی هغه د دریو کال پنځو کالو د دریو کالو هم نه د پنځو کالو په آسان ټایم کې چې کوم دی آسان قسطونه او لږ قسطونه چې دی تاسو هغه ورکولی شي. بل د دې سوسایټي ښه خبره دا ده چې په دې کې خپل د بجلی ګریډ اسټیشن هم دی، خپل پارک دی، کرکټ اکیډمي ده پکې، دې کې ہلس پارک دی او دا فلی ڈیولپ تھا. مطلب ہر سیکٹر کی ہر فیس کی تاثر واڑی تاثر پری کی کور جڑو والے سے اور ہم صرف ڈاؤن پیمنٹ مان دی. فیز ون اور فیز ٹو شکم دے اگر ٹوٹلی خرچے میں دے اور پھر فیز تھری کی شکم دے نو ہاوی کی چی دے پیتر فیصد ادا خرچے میں دے صرف سلویٹ فیصد شکم دے اگر پاتے دے نو کچہ تاثر واڑی تاثر پلو گروپو کی پر کور جڑ گئی. اور دا غین ہم خبر دا چی صرف پر ڈاؤن پیمنٹ بانی مطلب صرف چې تاسو دغه پلاٹ 30% چې کوم دی قیمت ادا کړي او تاسو خپل کور جوړ کړئ. تاسو داسې هم کولی شئ کور جوړ کړئ او د کور نه پس چې کوم دی تاسو باقي خپل قسطونه دې ادا کولی شئ. تاسو لاندې په سکرین باندې زموږ نمبر کتلی شئ، هم تاسو زموږ د آفس ایڈریس او هم چې دی زموږ د آفس چې کوم نمبر دی آفیشیل نمبر تاسو په دې باندې زموږ ټیم سره رابطه کولی شئ. ان شاء الله زموږ ټیم به تاسو له چې دی مکمل معلومات څه قسم ستاسو ډیټیل په کار وي یا تاسو بکنګ کول غواړئ تاسو زموږ آفس ته راتلی شئ. والسلام.